سلامونه دوستانو، څنګه کولی شو زیړ غاښونه سپین کړو؟ ډیر خلک له ماشوموالي د غاښونو زیړوالی لري چې دا نه په مسواک سپینیږي او نه هم د غاښونو په برش. د غاښونو مختلف قیمتي کرمونه استعمالوي، خو بیا یې هم غاښونه د تیر په څیر زیړ وي. د غاښونو د زیړوالي لپاره یوه نوې او کامیابه طبیعي نسخه شته چې د زیړو غاښونو لرونکي کولی شي د زیړ غاښونو له اندېښنې خلاص شي. د غاښونو د سپینولو لپاره موږ باید له دې شیانو استفاده وکړو. اول لیمو، دوهم د وړو سوډا. دوه طریقې لري. لومړی طریقه یې داسې ده چې یو لیمو به په منځ کې پرې کړو او د وړو سوډا به یوه کاشوغه په یوه کاسه کې واچو او د لیمو یو څو څاڅکي به په سوډا واچو. د یوې دقیقې لپاره به یې پرېږدو، سوډا به لږه کلکه شي. وروسته د سوډا له کلکېدو نه به سوډا راواخلو، په غاښونو به یې کېږدو. د 10 دقیقو لپاره به سوډا په غاښونو کې پرېږدو، بیا به غاښونه پرېمینځو. دویمه طریقه یې داسې ده چې کله مو سوډا کې لیمو واچول نو سوډا به د غاښونو په برش د کریم په څیر واچو، غاښونه به پرې برش کړو. په لومړي ځل هم څه ناڅه فایده کوي او تاسو به په بدلون پوه شئ، خو دغه نسخو کې هره یوه باید له 10 ورځو لپاره استعمال شي. وروسته له 10 ورځو به مو غاښونه د تل لپاره سپین وي او له زیړو غاښونو به خلاص شئ. د یوې خبرې یادونه باید وکړم چې په دې دواړو طریقو کې لومړنۍ طریقه ډیره مفیده ده. دوستانو، که دا معلومات مو خوښ شوي وي نو نورو دوستانو سره هم شریک کړئ چې نور خویندې ورونه هم له دې تکلیف څخه خلاص شي. مهرباني وکړئ زموږ چینل در سره هم سبسکرایب کړئ، ورسره خوا کې د ګونګرو نشان هم ووهئ چې زموږ د هرې نوې راتلونکې ویډیو خبر تاسو ته درکړل شي. مننه.